پیښور کې یو لوی ظلم شوی دی. په یو غریبه اداکاره باندې په حجره کې ډیر ظلم او زیاتی شوی دی او ویډیو یې ترې هم جوړه کړې ده چې دغه ویډیو هم تاسو سره زه نن شریکوم. نو موږ سره تر اخره پاتې شئ. نن سبا محلي اداکاران هم پیدا شوي چې په لوکل واده پروګرامونو کې ډانسونه کوي او سندرې وایي. په دې اداکارانو کې یوه وفا هم ده چې لوکل محلي پروګرامونو کې ډانس او سندرې وایي. اوس ورسره یو ډیره دردونکې او بده پیښه شوې ده چې د منصور په نوم باندې یو کس او ورسره دوه نورو ملګرو احمد او سعید دا جینۍ حجرې ته بوتلې ده او داسې زیاتی ورسره کړی چې په ټول وجود باندې د سرو وینو نشانونه دي. هغوی ترې ویډیو هم کړې ده او بیا ورته د چپ پاتې کېدو ویلي دي. یعنې که تا د دې وهلو ټکولو او زیاتی باره کې پولیسو سره یا نور چا سره خپلې خبرې شریکې کړي نو تا ته به ډېره ګرانه تمامه شي. هغې چې څومره وهل خوړلي دي دېنه زیات به ورسره نور څه کېدل. د همدې لپاره وفا اداکارې د قانوني کاروایۍ لاره خپله کړې ده او پولیسو سره یې ټوله واقعه شریکه کړې ده. تر اوسه پورې دا معلومات نه دي شوي چې مجرمان نیول شوي او که نه. دا واقعه د پېښور په ریګي علاقه کې شوې ده چې په سوشل میډیا باندې ډېرو خلکو د خفګان اظهار کړی دی ځکه چې داسې کول د انسانیت د دایرې نه بهر کار دی چې په یو ښځه باندې دې لاس اوچت کړی شي. دا یو ډېر دردونکې خبر چې تاسو سره مو شریک کړو. له نورو په زړه پورې معلوماتو خبرونو لپاره زموږ چینل هنر کلیک سبسکرایب کړئ. خوشحاله اوسئ.